امریکایي موزیم دا لرغونی توکي وړې پیښې څرنګه ویجاړ کړل. په اندونیزیا کې د چاپیریال ساتنې لپاره کمپاین د انځور په ژبه. په هالیوډ کې رښتینې کیسه، هلک پاکستانی، مینه یې امریکایی. خو ستونزې نورې. او د دې اونۍ نوی چاپ سوی پښتو کتاب دا د امریکا په لاس انجلس کې د 14 فکټری په نوم نندارتون دی. دلته یوه میرمن غواړي د ځان عکس یا سلفی واخلي، خو خبره نه وي چې یوه تکیه یې $200,000 تاوان اړوي. د چاپیریال ساتنې لپاره کمپاین د انځور په ژبه نه یوازې د خلکو پام راړوي، بلکې ورسره د دغې سیمې رنګ هم اوښتی. اندونیزیا په نړۍ کې د خرما تر ټولو زیات غوړې تولیدوي. د دې تیلو غوښتنه ورځ په ورځ لوړیږي او چاپیریال ساتونکي یې اندېښمن کړي، ځکه ونې یې وهل کیږي او مځکې یې شاړې پاتېږي. پرشتونی کیسه جوړ سوی کامیډی فلم. د فلم اعلان وایي دومره به مو وخندوو چې آخر به په ژړا یاست. کامل پاکستانی دی او په امریکا کې ژوند کوي. د ده کورنۍ غواړي دی له هغې نجلۍ سره واده وکړي چې هغوی ورته خوښه کړې وي، خو دی له ایمیلي سره پیژني. د دواړو اړیکه چاته د منلو نه وي. دا فلم د جولای پر 28 نندارې ته وړاندې کیږي. او د دې اونۍ نوی چاپ سوی پښتو کتاب جنایي ارواپوهنه نومیږي، چې په کابل کې د اکسوس کتاب پلورنځي چاپ کړی دی. د 120 مخونو دا کتاب افغان ارواپوه ډاکټر شرف الدین عظیمي لیکلی او صفی الله ناصری پښتو ژبې ته راړولی دی.